دل مليكال دريم سيمستر سي سيكشن ماسيلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم زمون استاد سو نو لیکچر چکم شروع کیږي هغه تنا یا اناتومي اف د ترنګ دا په تنا یا ترنګ کې درې قسم اړیکې شامل دي ډاکټر صاحب یو په خپل ورټیبرل کالم دی دویم توریسک کیچ دی او دریم چې کوم دی پیلویک سکلیټون دی د پیلویک سکلیټون کې سیکرم بون موږ تاسو ویلې دی هغه چې کوم پاتې اړیکې دي هغه یو ورټیبرل کالم دی او توریسک کیچ دی د ورټیبرل کالم یا ستون فقرات که خیلم دی دا یو پیلر شیپ دی دغه پیلر شیپ کې د ورټیبراګانو پیسونه سره یو ځای کیږي او دا پیلر یا سټین سل کې جوړی چې دغه ټول د درې دېرش الا پنځه دېرشو پورې ورټیبراګانې سره یو ځای کیږي او دغه د ستون فقرات پیلر سټل کړی دی جوړ کړی دی د کلاسیفای شوې ده یا تقسیم شوې ده په لاندې برخو باندې چې عبارت دي له سروایکل ورټیبراګانې اووه دانې دي توریسیک ورټیبراګانې دولس دي لمبر ورټیبراګانې پنځه دي سیکرل پنځه دي او کوکسیجل چې کوم دی څلور الا شپږو پورې ورټیبراګانې دي چې دوی ټولو ورټیبراګانو په همدغه یو شکل سره څه جوړ کړی دی ورټیبرل کالم یې جوړ کړی دی دا تاسو وګورئ دا ورټیبرل کالم دی دا ولنی و ورټیبراګانې چې کومې ښکاري دا سروایکل ورټیبراګانې دغه د اومې نه لاندې چې کوم نسواري نه لاندې که نه دا شینتورې رنګ چې کوم دی تیز شین دا د توریسک ورټیبراګانې دي څه دي توریسک دا یلو کلر کې چې کوم ښکاري دا لومبر ورټیبراګانې دي پنځه او دا رنګ چې کوم ښکاري دا پنځه دا فیوز دي دا سیکرم دي او لاندې خیرنۍ برخې چې کوم دي کوکسیجل ورټیبراګانې دي چې دوی ټولو جوړښت څه شی جوړوي ورټیبرل کالم جوړوي نو بیا په اخره کې بیا موږ تاسو وایو چې ورټیبرل کالم د درې دېرش الا پنځه دېرشو پورې ورټیبراګانې فیسونه سره یو ځای کیږي او همدغه د ملا تیر یا ورټیبرل کالم سټل کې جوړوي چې دې کې اووه دانې سروایکل دي دولس دانې توریسک دي پنځه لومبر دي پنځه سکرم دي او کوکسیجل هم څو دي څلور دانې همدغه ورټیبرل هره ورټیبرا دا یو لرونکي د ورټیبرل باډي ده چې دغه ورټیبرل باډي دوه برخې لري لکه څنګه چې موږ تاسو د شکل کې ګورو یو ورټیبرا لرونکي یو د سوپیریر سرفیس ده بل د انفیریر سرفیس ده دغه سرفیس چې کوم دی کنکیو دی مقار دی نو د دوی ورټیبراګانو په مابین کې چې کوم دی یو ډیسک دی څه شی دی دا ډیسک د دې څه وایي انټر ورټیبرل ډیسک سو انټر ورټیبرل ډیسک دا ډیسک چې کوم دی انټر ورټیبرل ډیسک دا بای کنکیو دی دا دغه مربوطه ورټیبراګانې یو بل سره ډېر فټ ساتي ډېر فټ ساتي نو په خپله په همدغه شان شکل سره ټول د ورټیبرا ورټیبراګانې د انټر ورټیبرل ډیسک په ترو د یو بل سره ډېر په فټ د یو بل سره ساتي تر څو د مربوطه ورټیبراګانو د حرکت په وخت کې چې کوم دی د هغه د حرکت د محدودوالي بیس نشي نو په خپله دغه د دواړو ورټیبراګانو په مابین کې څه شی دی یو ډیسک دی دا ډیسک د غزروب نه جوړ دی څنګه دی بای کنکیو دی څنګه دی بای کنکیو دی عمومي کاراکټر چې موږ تاسو د ورټیبراګانو وایو عمومي جنرال کاراکټر اف د ورټیبرا هر یو ورټیبرا لرونکي د دې شي یو لرونکي د ورټیبرل باډي ده ورټیبرل باډي چې کوم د قدام کې موقعیت لري او دا کنکیو دی دا سوپیریر سرفیس هم لري او انفیریر سرفیس هم لري سوپیریر سرفیس چې کوم دی د پورتنۍ ورټیبرا د ښکتنۍ برخې یا انفیریر پارت سره یو ځای کیږي او دغه دواړو ورټیبراګانو په مابین کې انټر ورټیبرل څه جوړوي جاینټ جوړوي څه جوړوي انټر ورټیبرل جاینټ بل ورټیبرا عمومي اوصافو کې بل لرونکي ورټیبرل آرچ دی ورټیبرل آرچ کې دوه برخې یو پیډیکل دی بل لمینا ده
پیډیکل برخه کې چې کوم دی په خپل پیډیکل دا هم لرونکي د سوفیریر او انفیریر ورټیبرل ناچونو وي چې هم دغه سوفیریر او سوفیریر او انفیریر ورټیبرل ناچونه سره یو ځای کیږي او انټر ورټیبرل فورامین جوړي چې د شکل کې ترخیم چې د مربوطه انټر ورټیبرل فورامین د سپاین نرف څخه چلګي نږدې نږدې برخو ته ځي او هغه څخه چلګي نږدې برخې څخه چلګي انټر ورټیبرل کې په شکل کې تاسو وګورئ دا یو ورټیبرل باډی ده ورټیبرا ده دا یو ورټیبرل باډی ده چرته موقعیت لري انټیریرلی موقعیت لري قدام کې خیر هم شته چرته قدام کې بل موږ ویلې چې دویمه برخه چې کوم ده ورټیبرل ارچ دی ورټیبرل ارچ دا برخه ده په خیلی ده دا ورټیبرال ارچ دوه برخې لري یو دا پیډیکل لري دا پیډیکل دی دا لامینا ده دا پیډیکل دی دا څه ده لامینا ده موږ تاسو ویلي چې پیډیکل لرونکی یو د سوفیریر ورټیبرال ناچ دی بل لاندې د انفیریر ورټیبرال ناچ دی چې دغه یو ورټیبرا چې کله لکه پورتنۍ ورټیبرا د ښکتنۍ ورټیبرا سره چې کله اټیچ کیږي دغه مربوطه برخه کې نږدې دلته یو فورامین جوړوي دا ګوره دا ناچ دی که نه کله چې د بهرنۍ ورټیبرا انفیریر ورټیبرال ناچ راځي دې سره چې یو ځای کې انټر ورټیبرال فورامین جوړوي نو دغه د همدې انټر ورټیبرال فورامین د لارې هغه د سپاین نر برانچونه وځي او نږدې برخې څه چل کوي انرویټ کوي ښه دویمه برخه چې کوم د ډاکټر سیلوانو هغه لمینا ده چې لمینا په خپله کوارټرنګولر شکل لري او د پیډیکل پاسټیرو میډیلي موقعیت لري پاسټیرو میډیلي دلته وګورئ تاسو ډاکټر سیلوانو دا پیډیکل دی زو پاسټیریرلی پاسټیرو میډیلي دا برخه چې کومه لمینا ده څه ده سره لمینا نو په لحاظه موږ بیا ویلی شو چې عمومي او صافو د نظره ورټیبرال باډي قدام کې موقعیت لري لرونکي د سوفیریر سرفیس ته او انفیریر سرفیس ته د دې په تعقیب خلفي چې کوم دی پیډیکل دی او څه لمینا نو نور هم ځو مخکې دا وګورئ تاسو ښه دا څه شی دی پیډیکل څه پیډیکل او دا څه شی دی لمینا ښه ویرټیبرل فورامین ویرټیبرل فورامین د ویرټیبرل باډي پر موږ تاسو ویرټیبرل باډي وپیژندل پیډیکل او د لمینا د دوی په مابین کې دی د دې درې واړو احاطه څه شی جوړوي ویرټیبرل فورامین جوړ شکل کې وګورئ ډار سیوان دا ویرټیبرل فورامین دی دا ویرټیبرل باډي شو پیډیکل ان لمینا د دې درې واړو د اتصال برخه د دوی په مابین کې څه شی دی ویرټیبرل فورامین سپاینس پروسس سپاینس پروسس ډاکټر سیبارو پاسټیرو انفیریرلی موقعیت لري دلته وګورئ تاسو دا سپاینس پروسس دی یا بل قسم یې وایو د لمینا د اتصال برخه رایټ اینډ لیفټ لمینا د اتصال برخې نه سپاینس پروسس شروع کیږي چې دا سپاینس پروسس پاسټیرو انفیریرلی ځي دا وګورئ ډاکټر سیبانو دا سپاینس پروسس دی سپاینس پروسس دا سپاینس پروسس پروسس موږ تاسو ویلو تیرې برخې ته وایي همدغه برخه چې کوم ده چرته موقعیت لري شاته یا خلفي ترانسورس پروسس ترانسورس پروسس چې کوم دی موقعیت یې چې کوم دی لیټرلی دی شکل کې وګورئ ورسې دا دا ترانسورس پروسس دی سایډ ته وځي دا وګورئ دا ترانسورس پروسس ټول ده دا څه شی دی ترانسورس پروسس نو د عمومي او صافو د نظر یو ورټیبرال لرونکي د څه شي ده د ترانسورس پروسس آرټیکولر پروسس آرټیکولر پروسس په دواړو سایډونو کې چې کوم دی شته چې یو سوفیریر دی او بل انفیریر په چا کې دی په سوفیریر انفیریر فیډیکل کې چې د مربوطه لمیناګان سره څه چل کې اټیچي دلته آرټیکولر پروسس شکل کې وګورئ ډاکټر صاحب دا وګورئ ډاکټر صاحب ها دا آرټیکولر فیسټ دی یو دوا چرته دی په پیډیکل کې چرته دی پیډیکل کې دا وګورئ ډاکټر صاحب دا سوفیریر آرټیکولر فیسټ دی دا انفیریر آرټیکولر فیسټ دی یا سوفیریر آرټیکولر سرفیس انفیریر آرټیکولر سرفیس چرته دی په پیډیکل کې چرته دی په پیډیکل کې دا آرټیکولر پروسس لري کوم چې د نمونه نه پته لګيږي د مربوطه ورټیبراګانو د یو د بل سره یو ځای کیږي او سشل کوي سرفیس کی بل چې کوم دی آرټیکولر فیسټ نو تاسو ته ویل چې دوه دانې وي کنه یو سوفیریر او بل انفیریر تاسو ګورئ دا آرټیکولر فیسټ دی دا سوفیریر دی دا ګورئ دا سوفیریر آرټیکولر فیسټ دی دا انفیریر آرټیکولر فیسټ سوفیریر آرټیکولر فیسټ انفیریر آرټیکولر
جنرال كاركتر عبد الوارتبرا عمومي وصافو دو نظر كاستل فيسيت كاستل فيسيت عموما توريسيك وارتبرا غاني كي چرتا توريسيك وارتبرا چه يو سوپيرير كاستل فيسيت دي بل انفيرير كاستل فيسيت دا دو ريدار سيبانا ها دا سوپيرير كاستل فيسيت دي دا انفيرير كاستل فيسيت كم وارتبرا غاني كي توريسيك وارتبرا غاني كي تاسو وګورئ دلته د عمومي اوصافو دوه نظره لکه څنګه چې مونږ او تاسو وویلې د دې ټول درس هغه کنکلوژن راوباسو مونږ تاسو د عمومي اوصافو دوه نظره وویلې چې ویرټیبرل کالم کې ویرټیبراګانې یو د ویرټیبرل باډي لرونکي ده چې دا قدام کې موقعیت لري او دوه سرفیس لري چې یو سوفیریر سرفیس دی بل انفیریر سرفیس دی دواړه سرفیسونه یې څنګه دي کنه کېو دي بل لرونکی د پیډیکل دی چې پیډیکل د ویرټیبرل باډي د خلف نه نشکی چې دې ته څه وایي پیډیکل څه پیډیکل د پیډیکل اتصال برخه چې پاسټیرو میډیلیزي څه شی دی لمینا ده څه ده لمینا بیا د دواړو لمیناګانو د اتصال برخه سپاینس پراسس دی چې سپاینس پراسس څنګه ځي پاسټیرو انفیریرلی ځي بل چې کوم دی د ویرټیبرا لیټرل پراسس دی لیټرل پراسس کې چې کوم دی په خپله په همدغه برخه کې په خاص کر لیټرل برخه کې لیټرل برخه کې چې کوم دی ترانسورس کوستل فیسټ دی دا ترانسورس کوستل فیسټ بل ویرټیبراګانې لرونکي د آرټیکولر فیسټونو دي چې یو سوپیریر آرټیکولر فیسټ په هر یو سایټ کې دا ور دا یو سوپیریر آرټیکولر فیسټ دی دا دبل سوپیریر آرټیکولر فیسټ دی هم د قشان لاندې هم انفیریر آرټیکولر څه شي دي فیسټونه دي سری فیسټونه دي ها نو بل چې کوم دی مونږ تاسو ویلو چې توریسک ویرټیبراګانې لرونکي هم د کوستل فیسټونه دي چې پختې راځي د مربوطه کوستل فیسټونو سره یو ځای کیږي کنه د قدام نزی خلط کې هم دی برخو سره سره کې جاین جوړي چې دا سوپیریر کوستل فیسټ دی دا انفیریر کوستل فیسټ دی بل مونږ تاسو ویلو چې پیډیکل کې لرونکي د ناچونو دي دا وګورئ تاسو دا یو ناچ دی کنه انفیریر ویرټیبرال ناچ چې دغه ناچونه چې کوم په پیډیکل کې موقعیت لري دو دانې دي یو سوپیریر دی بل انفیریر دی چې د دواړو ویرټیبراګانو د اتصال په برخه کې څه جوړې انټر ویرټیبرل فورامین جوړې او د مربوطه انټر ویرټیبرل فورامین د لارې مربوطه کوم نږدې اعصاب چې سپاین نرم منشاخ یې هغه وځي ومن الله توفیق.